Number 1 spinach spinach पालक cucumber cucumber बदरंग radish radish तेरबा cauliflower cauliflower गोपई پی نخود یا ځینې خلک ورته پلیماټر وایي پمپکین پمپکین کدو کالیفلاور کالیفلاور ګوپی کاروان کاروان جوار مشروم مشروم مرخیړي تاسو ته پستین کاری دیتا مشروم ملکیږي red peppers red peppers سره مرچک carrots carrots گازري یا ځینې خلک ورته ګاجرې وایي tomatoes tomatoes بانجان یا ټماټر pineapple pineapple اناناس cabbage cabbage ګوپی پټ ګوپی ته cabbage ویل کیږي potatoes potatoes الوګان eggplants eggplants تور بانجان lettuce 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 گاهو onion onion پیاز turnips turnips بنګړی ته یا ځینې خلک ورته شلغم هم وایي green peppers green peppers شنه مرچک bean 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 لوبیا یا په ځینې ځایونو کې ورته کورخې ویل کیږي bean لوبیا یا کورخې pumpkin pumpkin کدو تاسو ته سکرین کاری دیتا کدو ویل کیږي په انګلیسي کې ورته pumpkin وایي pumpkin دا ټول ته په انګلیسي ژبه کې vegetables ویل کیږي یعنی سبزیجات نو هیله ده چې دغه نومونه مو زده کړي وي د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې وو هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سیمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل در سره سبسکرایب کړئ او ترڅنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي او که چیرته کومه غوښتنه نیوکه یا پیشنهاد لرئ نو مهرباني وکړئ موږ ته یې په کمنټ باکس کې پرېږدئ تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم هر چیرې چې یاست الله مو مل شه Thank you so much for watching.